سلام عليكم ملګرو الله دې بشتو درو جوړي اساو ژوند مخره وامي دا یو نوی ویډیو دی یو موضوع سره به تاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو نن غواړم په ډیره یو مهم موضوع تاسو سره څه خبرې وکم ملګرو څورې مخ کې زه پریپچور ته لاړم او پریپچور کې البته ډیر داسې ملګري و چې زما د ویډیو باندې کتلې وي نو هغه زه پیژندلم او تاسو سره کېناستو خبرې مبرې مو سره کولې بل ملګرو تاسو ته بدا معلومه چې هر ځلی تاسو په پکچور ته ځی تاسو له فورما درکې او فورما تاسو د کوي مثال که تاسو ریسی دی سینې وی کوي نو اکثرا وخت کې تاسو ته یو فورما درکې او فورما کې تاسو ټول خپل څه ضروري معلومات ورکوي مثال تاسو نوم تاسو تاریخ تولد تاسو د مور او پلار نومونه تاسو د میرمن نوم تاسو د میرمن تاریخ تولد چای پیدایش او دا هو په کوم تاریخ تاسو فرانسی ته راغلي تاسو د واده تاریخ دا غسی یو څو ډیر ضروري معلومات دي نو هغه تاسو هغه فورما کې لیکئ نو اکثر داسې ملګري ډېر داسې ملګري وو چې هغو ته ما فورمې ډکې کړلې نو هغهلته راغلل چې زه نه شم ډکولی نو ما فورمې ډکولې نو هر یو ملګري مې چې ما پوښتنه کوله نو زه خپل معلومات چې کومه خو ورسره ریسپي سي وزړه هغې نه معلومات لیکل مثال نوم شو تاریخ تولد شو تخلص شو کله به مور او پلار د نوم پوښتنه کوله یا او د تخلص پوښتنه مې ته کوله اکثرا به دوی ته یا غلط وو یا به کم و بېش وو خو زه خیر د مور او پلار صرف نومونه و تخلص وو هغه بیا هم صحیح وای خو چې کله به د میرمنې معلومات راغله د میرمنې تاریخ تولد به راغی نوم به راغی د فرانسې ته د راتګ تاریخ به راغی د واده تاریخ به راغی نو دوی ته به دا معلومات نه وو اوس د دې نه مخکې دا معلومات څو ځلې دوی مخکې هم ورکړي دا معلومات دوی په خپل کیس کتابچه کې هم لیکلي دي ولې بیا هم دوی ته یاد نه وي بیا هم دا ګډوډ دي بیا هم دوی ته دغه معلومات نه وي دقیق معلومات ورته نه وي نو اکثره ملګرو حتی ماته یو ملګری کېدی چې دغه ویډیو اوس ګوري ما ته وایي چې څه یو تاریخ ته د ځان نه ولیږه ته خپل طرف نه ولیږه نو زه ډېر حیران شوم نو ما ویل زه څنګه خپل یو تاریخ تاته د خپل ځان نه ولیږم حتی د میرمنې نوم ولیږه د میرمنې نوم ته د ځان نه ولیږه نو زه پوهېدم چې دغه یا د واده کړی یا نه دی کړی خیر هغه جدا موضوع ده دا معلومات دې د ځان نه ورکوي خو ما ورته وویل چې تا مخکې په بل ریسپي سي دپاره څه معلومات څنګه پور مخانه پورې کړې وه بل تا په کتابچه کې څه لیکلي اکثر ملګرو ویل ما نه هېر دي بیا ویل ما من تاسو سره کومه کاپۍ کومه عکس هم ته موبایل کې اخیستی دی که نه وایي نه ما سره نشته دی نو خیر دا ډېر یو لکه د ډېرو کسانو سره داسې کار و لکه ډېر څومره فورمې چې ما ته ډکې کړلې اکثر ملګري سره دغه معلومات نه ول نه چا سره یو کاپي وه نه چا سره یو عکس و د دغه فورمو نه معلومات و ګورئ ملګرو اول خو دا ډېره ضروري خبره چې دغه معلومات تاسو باید په یاد ولرئ تاسو څوک یې په کوم تاریخ ته واده کړی دی ورته ووایئ په کوم تاریخ ته فرانسې ته راغلی ستا د میرمنې تاریخ ته ولد شې دی ستا د ماشومانو تاریخ تولد شې دی څومره عمرونه دي ستا خپل تاریخ تولد څنګه دی اکثر ملګرو ته حتی خپل هم نه یاد بل یاد خدا دغه معلومات تاسو باید یاد کړئ تاسو په ځان پوه کړئ چې هر ځای ته ځئ تاسو هغه یو تاریخ ورکوئ بیا هم که چیرې نه پوهېږئ بیا هم که نه پوهېږئ یا درنه هېري یا نه هېرېږي مشکل تاسو هره فورمه چې هر ځل تاسو پرې پکچور ته ځئ هره فورمه ډکوئ تاسو هغې نه یو عکس اخلئ په موبایل کې اوس خو نن سبا د موبایلونو زمانه ده عکس یو اخله ځان سره به ګیلري کې به تا سره پروت وي کوم ځای کې ضرورت کېدو هغه ګیلري خلاصوه عکس را خلاصوه هغې نه خپل معلومات لیکه بل کله چې هم تاسو مثال کتابچه لیږئ هغې نه عکس واخلئ عکسونه واخلئ ځان سره موبایل کې کېږئ ځان سره په ایمیل کې سیو کړئ ځان سره یې وساتئ هر ادارې ته چې ځئ تاسو هره ضروري ورقه کوم کې ضروري معلومات تاسو یو عکس ځان سره اخلئ څه وخت لپاره حتی تاسو بیا په کار راتللی شئ نو تاریخ تولد او دا د واده تاریخ تولد او دا شینه ډیر مهم شینه دی ډیر ضروري شینه دی دلته سامه د افغانستان کې موږ تاسو ودونه کړی موږ تاسو تاریخونه نه دی یاد یا نه اوس دا یا مثال ضرورت نه واته ولې اوس دلته تاسو راغلي دلته تاسو معلومات تاسو هر ځلی ورکوي تاسو دا نشئ ویل چې معنی یې دی یا ما ته ناراضي دا جواب کې دی نشي دلته وروره بل تاسو دوه درې قسمه ولې ګوره مثال تا په ریسیپی سي کې یو تاریخ ته ولد ورکو فورما کې دې ورته بل ولیکو په کتابچه کې کتابچه کې بل څه لیکلي دي په کاف کې دې بل څه ورکړي بل څه ځان ارزه کې طبي خبره شته نه یا ته به ګډوډ ورکې نو دا څه بتاته مشکل جوړي بیا ستا په افغانستان کې تاته ستا تاریخ ته ولد غلطي دلته تا بل څه ورکړي دلته بل څه ورکړي بیا موږ تاسو جنجال نه یو په سره نه بیا ورته پریشان نه بیا ورته په تشویش کې ګوره ملګرو دې خبرو ته ډېر زیات ضرورت چې تاسو توجه ورکړئ دا ځان سره یاد کړئ که یاد ولې نشي در نه یریږي عکس ته واخلئ په موبایل کې ځان سره او عکس ځان سره په ګلری کې وساتئ په ایمیل کې ځان سره وساتئ کله چې زوره کېدو عکس اخلئ رو رخله سوي او عکس معلومات لیکئ هغه عکس به تاسو ری د عکس مخې بیا فورمه ډکوئ د عکس مخې خپل معلومات چاته ورکوئ دا د مشکل سره سره د شرم خبره هم ده
د مشکل سره سره د شرم خبره هم ده چې موږ تاسو ته خپل تاریخ تولد د خپل میرمنې تاریخ تولد د میرمنې نوم د واده تاریخ تاریخ د فرانسې د تاریخ دغه بنیادی معلومات چې موږ تاسو سره نه نو ډېر مشکل سره موږ تاسو مخامخ کېدای شو صحیح ده نو دغه خبرو ته توجه ورکړئ دغه معلومات ځان سره واخلئ د ځان سره یاد وساتئ تاسو سره هر یو کس سره موږ تاسو سره سمارټ فونونه موبایلونه شته دی بس سمارټ فون د عکس کیمرا خلاص عکس واخله ځان سره په ګیلري کې وسات هر اداره کې هر څه چې تاړې خپل معلومات ورکول فورمه ډکول هم دغه ورک نه ډکول ټول معلومات ورکول سپیلنګ به هم یو ځای یو شانتي راځي تاریخ به هم یو ځای راځي تاریخونه به هم صحیح د خپل فامیل معلومات به هم صحیح هر څه به صحیح په یو ځای کې به هم تاسو ته مشکل وي صحیح ده نو دا ډیره ضروری خبره وړي را ضروری موضوع واسه کومه وختل چې څو پنځه منټه به تاسو سره خبرې وکم تاسو پوي کم او تاسو د خبره ذهن کې کینی یا انده کې تاسو به احتیاط کوئ صحیح ده نو مننه ملګرو دا چې نورې دې کومه ضروری موضوع غاني تاسو واړی چې تاسو سره څو خبرې وکم او تاسو ته مشکلې نو تاسو دا د زما د یوټیوب چینل کمنټ په برخه کې تاسو ماته میسج خپل کمنټ پرې خوده شي پیغام پرې خوده شي زه به تاسو جواب درکم په یو ویډیو جوړ کم او بلکې نور مال دې داسې ملګری دي چې هغه کمنټ نه کوي یا نشي کولای ماته یا هغوی ولې هغوی داسې مشکل سره مخ دي نو هغه د لپاره دا معلومات که تاسو مانه دا پوښتنه کوي تاسو خیر دی پوښتنه کوي ځکه ټول د لپاره پوښتنه راځي نو زه به په ویډیو جوړو نو هغه ملګری چې کوم کمنټ نه کوي یا لیکل نشي کولای یا نو هغه ته به دا ویډیو رسیږي نو هغه به دا مشکل به دغه هم حلېږي بل دا خبره تاسو نور ملګرو سره هم شریکوئ تاسو به بحث تاسو کله کېنئ داسې ضرورت تاسې نور ملګرو سره کېنئ کله دغسې د قانونو بحث موضوع راځي نو تاسو سره دا خبرې شریکولی شي تر څو نورو ته فایده ورسیږي تر څو نور داسې مشکل سره مخ نشي نو مننه ملګرو تر بل ویډیو پورې ښه وخت په الله مو سپارم په مخامخ